تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. څه موده مخکې د روڼتیا څار سازمان په افغانستان کې د اداري فساد په ارتباط باندې یو ریپورت خپور کړ. په دې ریپورت کې راغلی و چې افغانان په یو کال کې مفسدو مامورینو ته شاوخوا 3 میلیارد ډالر رشوت ورکوي، او دا فیصدی د تیر کال یا د نورو کلونو پرتله باندې شاوخوا 50 سلنه زیاتوالی ښیي. یعنی معنا دا چې د ملي وحدت د حکومت پر اتاق سره افغانان تر بل هر وخت ډیر رشوت ورکوي. دا نه یوازې چې له فساد سره مبارزه نه ده شوې، بلکې فساد ورځ تر بلې زیات شوی دی. د دې رپورټ په ارتباط باندې د حکومت د مختلفو ادارو غبرګونونه هم متفاوت و. مسلمان هغه حکومت چې په فساد کې غرقي او فساد هر ورځ زیاتیږي، هغه به د دې رپورټ په ارتباط باندې مختلف دلایل او مختلف نظرونه لري. په دې ارتباط باندې د پرونتیا څار سازمان ته د ستر محکمې لخوا څخه یو مکتوب راغلی ده، او هغه ته ویلي دي چې ستاسو کوم رپورټ خپور شوی ده دا غیر معیاري او بی بنیاد ده، یعنی په اساسي ارقامو ولاړ رپورټ نه ده. حال دا چې په ټولنه کې یا لولس سره چې کله خبرې کیږي هغه وایي چې بل فساد زیات شوی ده، او دا فساد ورځ تر بلې زیاتیږي. دویم بحث په دې برخه کې دا ده چې که د شفافیت په شان باندې نورې ادارې دغه فساد برملا نه کړي، نو خپل حکومت خو د دې په ارتباط باندې قطعا اقدام نه کوي او ورځ تر بلې فساد ډیریږي، نو ولې د دغه رپورټ په ارتباط باندې ستره محکمه دغه ډول یو غبرګون ښیي؟ له بلې خوا څخه څومره د دغه رپورټ په اساس باندې دولتي یا حکومتي ادارات دې ته حاضر شول چې همکاري وکړي، او هغه څه چې په رپورټ کې راغلي دي او هغه نواقص او مشکلات چې په ټولنه کې وجود لري، هغه اداري فساد چې وجود لري، د دغه اداري فساد په وړاندې ودرېږي او مبارزه جدي وشي؟ حال دا چې د شعار تر هده پورې د مبارزه کیږي، شعار ورکول کیږي، عدلي او قضایي مرکز دې مسلې ته جوړ شوی ده، اما تر اوسه پورې نتیجه نه ده ورکړې. د دغه رپورټ سره د دولتي اداراتو همکاري څه ډول وه؟ دوی څه کولای شي په دې ارتباط باندې؟ آیا واقعا دوی له فساد سره د مبارزې په برخه کې د دغه رپورټ پر بنسټ باندې مبارزې ته تیار دي او که نه؟ دا په ننني بحث کې له ډېر قدرمن میلمه ښاغلي سید اکرام افضلي د روڼتیا څار سازمان له اجرایي رئیس سره د مسلې څېړو. ډېر ښه راغلاست افضلي صاحب، ښه راغلاست. ته وایم مخکې دې نه چې په نور مواردو باندې خبرې وکړو، ستاسو باور څه ده؟ هغه رپورټ چې تاسو جوړ کړی ده په هغه کې ویل شوی دي چې افغانان 3 میلیارده شاوخوا 3 میلیارده ډالر رشوت ورکوي، دا په کوم اساساتو جوړ شوی ده، او څومره په اصطلاح باندې هغه د افغانانو اساسي استازولي کولی شي د رپورټ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته، درنو لیدونکو ته. د دې په اړه باندې چې رپورټ څنګه جوړ شوی، ما په خو هم د کابل نیوز د پروګرام لاره نه درنو لیدونکو ته معلومات وړاندې کړي، خو یو ځل بیا هم تاسو د نورو معلوماتو لپاره دغه رپورټ چې موږ جوړ کړی دا د 1800 کسانو سره د مصاحبو نه وروسته، د مرکو نه وروسته دغه رپورټ جوړ شوی، او دغه مرکې هم په نوم ویډیو ډول باندې ترسره شوي. یعنی په دې معنی باندې چې موږ 1800 کسان په خپله خوښه باندې نه دي راټول کړي، بلکې په تصادفي ډول باندې په ټول افغانستان کې په ټولو برخو کې خزینه او نارینه ونه موږ دغه پوښتنې کړي دي. 1800 نمونه په علمي ډول باندې دغه نمونه بیا په ټول افغانستان کې عملي کول، او ټولو ته په یو ډول باندې وخت ورکول دي چې یعنی هر سړی په دغه نمونه کې تصادفي ډول باندې چې انتخابیږي، دا په دې معنی ده چې هر سړی د دې چانس لري چې په دې نمونه کې په دې سمپل کې راشي. نو په دې معنی ده چې مونږ په دې کې کوم تعصب نه کار نه دی اخیستی، چې مونږ په خپله خوښه باندې هغه کسانو سره مرکه وکړو چې هغوی د مونږ د خوښې ځوابونه مونږ ته راکړي. یعنی دا په نمونهي ډول باندې چې دا کار کوو، نو بیا د ټول افغانستان د نفوس په استازیتوب باندې مونږ کوای شو چې ځینې اداوی وکړو، او په علمي بنسټ باندې مونږ 95% مونږ په خپلو موندنو کې په خپلو موندنو باندې مونږ باوري یو، او د دې د غلطۍ یا د اشتباه کچه مثبت یا منفي 1% ده. یعنی که چیرته دغه سروې بار بار د نورو خپلواکو ادارو لخوا هم بیا ترسره شي، په دې کې که په همدغه معیار باندې چې مونږ ترسره کړی، نو کېدای شي چې 1% زیات یا کموالی پکې راشي، منفي او مثبت یو. دا د علمي بنسټونو په اساس، معیارونو په اساس باندې ده. او همدغه راز مونږ هغه معیارونه چې اوس په نړیواله کچه باندې منل شوي، او په امریکا کې هغه انسټیټیوټ، هغه ټولنه چې د خلکو د نظر سنجۍ لپاره کارول کیږي، هغه معیارونه یې رامنځته کړي دي. د هغه معیارونو په نظر کې نیولو سره مونږ دغه سروې په مخ ویوله ده، او د دغه سروې ټول هغه
اسناد او شواهد ټول مونږ سره شته دي او د دې په بنسټ باندې به مونږ د خلکو نظر ته انعکاس ورکړو. دا نو د حکومت خبرګون ځکه منفي ده چې د حکومت په تاوان ده دا خبره. نو طبیعي خبره ده، اما د مونږ توقع دا و چې اخرا د تیر حکومت په د کړنو په خلاف باندې دا حکومت دا ومني چې فساد شته او د مونږ سره په دې اړه باندې کار وکړي چې فساد څنګه له منځه یوسو. یوازې دا ومني چې فساد شته که نه، یوازې چې فساد شته بلکې فساد زیات شوی ده. فساد شتون هم لري او د مونږ د څېړنو په اساس باندې فساد زیات شوی هم دی، په دې معنا باندې چې په تیره سروې کې د مونږ تخمین دا و چې شاوخوا $2 میلیارد خلکو په کال کې رشوت ورکوو، اوس 3 میلیارډو ته خبره رسېدلې، 1 میلیارد زیاتوالی په دې کې راغلی. او جالبه خبره دا ده چې د رشوت په اوسط کې ډېر زیات تغییر نه دی راغلی، ځکه چې د خلکو اقتصادي وضعیت چې مونږ ګورو خلک د دې هغه نه دي چې نور ډېر زیات رشوت ورکړي. تغییر په دې کې راغلی چې ډېرو خلکو رشوت ورکړی، یعنی پخوا که چېرته د خلکو نه د هر مثلا په سلو کې څلوېښتو کسانو نه رشوت غوښتل کېده کله چې دوی مراجعه کوله ادارو ته، نو اوس 50 سلنه دی خلکو نه رشوت. یا په بله معنا باندې رشوت هم شوی ده، اوس په یو ډول سره هر څوک رشوت غواړي. تقریبا د پخوا نه ډېر خلک د دې نه متضرره کېږي، د ډېرو خلکو نه رشوت غوښتل کېږي پخوا په پرتله باندې. او په دې کې بیا هغه ادارې چې په فساد کې ښکېل دي، د خلکو نه مونږ پوښتنه کړی چې دوی په آن باندې کومې ادارې ډېر زیات په فساد کې ښکېل دي، او دوی چې کله ادارات ته مراجعه کړې ده د کومو اداراتو نه دوی ډېر زیات زیانمن شوي دي. نو په دواړو سوالونو کې هم د خلکو د درک په اړه باندې، د خلکو د فهم په اړه باندې چې مونږ کوم سوال کړی و، په هغه کې هم عدلي او قضایي ارګانونه د فاسدو ارګانونو په کتار کې راغلي، او د خلکو د تجربې په اساس باندې هم چې مونږ دوی نه پوښتنه کړې چې تاسو په کومو اداراتو کې د زیات فساد سره مخامخ شوي وئ، نو دوی زیاتره عدلي او قضایي ارګانونه ښودلي دي. دا د خلکو نظریات دي، د خلکو هغه تجربې دي چې د مونږ سره شریکې کړي دي، او دا د 1800 کسانو سره دا مصاحبې شوي دي، د مرکې شوي دي. په دې کې که کوم کس مونږ ته غلط دلیل راکړي، یا کوم کس غلط اداره مونږ ته ښودلي، یا شمیر کم زیات ښودلي، دا په 1800 کسانو په یوه نمونه کې اصلا ښکاري نه، ځکه چې په دې کې بیا مونږ دغه نمونه چې دومره لویه نمونه لرو دا د دغه نفوس نه بیا استازیتوب کوای شي. په دې کې د خطا د غلطۍ ډېر کم گنجایش ده، ځکه نو مونږ وایو چې 95% مونږ په دغه سروې باندې د په موندنو باندې مونږ باوري یو، او که څوک بار بار دا سروې بیا تکرار کړي نو دغه موندنې به ترلاسه کړي. او آماده یاست چې په دې ارتباط باندې وضاحت هم ورکړئ؟ هغه څه مونږ کاملا آماده یو، مونږ دې ته آماده یو که چېرته په هر اداره کې لازم ده دا چې داسې یو کس وي چې مونږ په خبرو باندې پوه شي، داسې یو کس وي چې دا تجربه ولري د سروې. مونږ د افغانستان په حکومت کې ډېر کم داسې کسان لرو چې هغوی په دغه علمي معیارونو باندې خبر دي. نو که چېرته د مونږ مقابل لوري داسې کسان وي چې هغوی د سروې په الفباو باندې خبر نه وي، نو دا به مونږ لپاره ډېر ستونزمن کار وي چې هغوی ته مونږ قناعت ورکړو چې سروې په کوم اساس باندې ترسره شوې ده، او په دې سروې کې کوم معیارونه په پام کې نیول شوي دي، او د سروې معیارونه څه شي دي، آیا مونږ هغه معیارونه په پام کې نیولي دي که نه دي نیولي. که داسې کسان وي چې هغوی زوراور هم وي، هغوی قدرت هم ولري، او هغوی مونږ سره کښېني او مونږ ته ووایي چې تاسې غلط یې او ځان صحیح ثابت کړئ، نو دا خو په دې معنا ده چې د مونږ اواز دپول دي، د مونږ اواز غلی کول په معنا ده. د مونږ توقع د حکومت نه دا نه وه، واقعا د افغانستان د ولسمشرۍ ماڼۍ نه چې مونږ کوم ځواب ترلاسه کړ یو څه د منلو وړ ده، ځکه چې هغوی ویل چې دغه فساد مونږ ته په میراث پاتې ده د تېر حکومت نه. اما دا یې ونه ویل چې روڼتیا څار اداره دروغ وایي، یا دوی غلطه باندې سروې ترسره کړې ده، غیر معیاري ده. دا خبره محکمې غبرګون دا ډول نه، د حکومتونو د حکومت د اداراتو په غبرګون باندې او د اداراتو همکاریو باندې مفصله خبرې کوو. افضلي صاحب، یو بحث چې په دې سروې کې زور ته متوجه شوم، هغه ده او تاسو د عدلي او قضایي ارګانونو نومونه واخیسته چې په یو ډول سره د فساد په مبارزه کې دی هم ښکېلي دي. دې تر څنګ پولیس او نور د قانون د حاکمیت ارګانونه چې کوم دي، هغه هم د فساد سره په مبارزه کې ښکېل دي. دې سروې جالبیت دلته و چې خلک په دې باور دي چې همدغه ارګانونه خپله فساد کې کړی.
همدغه موضوع مونږ په سروې کې کوم نتایج ترلاسه کړي دي. پولیس، عدلي او قضایي ارګانونه متاسفانه د فاسد ارګانونو په کتار کې راځي. داسې نه چې په نورو ارګانونو کې فساد نشته، نور ارګانونه هم شته. پارلمان مثلا د خلکو له انده یا د فاسد ادارو له ډلې ګڼل کیږي. همدغسې نورې ادارې هم شته دي چې هغه په فساد کې ښکېل ادارې ګڼل کیږي. او په دې معنا نه ده چې یعنی صرف یوازې په قضا کې ده، اما خطرناکه خبره دلته ده چې د یو طرف نه هغه ادارې چې باید د فساد سره مبارزه وکړي لکه پولیس، څارنوالۍ او ستره محکمه او محاکم په ټوله کې، دوی باندې داسې د خلکو له خوا نه دغه هغه ده چې فکر ده چې یا د خلکو تجربه داسې ښیي چې په دې ادارو کې فساد زښت ډېر ده نسبت نورو ادارات ته، نو دا خپله څنګه به د فساد سره بیا مبارزه وکړي. د بل طرف نه د موږ دپاره د تشویش خبره دا ده چې دغه ادارې په اول سر کې مثلا خپله محاکم دا چې نه مني چې په دې کې فساد شته او فساد واقعا په داسې یو کچه کې ده چې خلک د دې نه ځورېږي، نو دا واقعا د موږ لپاره ډېر زیات تشویش وړ خبره ده. ځکه تاسې یو ستونزه څنګه حلوی شي چې هغه ستونزه تاسې په اول قدم کې ونه منې چې دلته ستونزه شته؟ نو د موږ غوښتنه د سترې محکمې نه او د محاکمو نه په ټوله کې دا ده چې هماغسې چې دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسند باندې ناست دي، دوی په قضا کې ناست دي، د خلکو فیصلې کوي، د خلکو د مرګ او ژوند او د دوی د راتلونکي په اړه باندې داسې پرېکړې کوي چې واقعا نسلونه نسلونه کولی شي چې د دې نه متضرر شي یا کېدای شي چې د دې نه ګټه پورته کړي. نو په دغسې یو وخت کې دوی ته په کار دا ده چې مدني ټولنې ته یو احترام قایل اوسیږي په داسې کلماتو او الفاظو باندې چې موږ دوی یادوي چې سازمان به اصطلاح د دبانه شفافیت. زه فکر کوم چې دا د قضا د حیثیت سره دا چې په امنیتي ځواکونو کې او په قراردادونو کې په کومه کچه باندې فساد ده، په دې باندې څو څو ځلې خبرې کړي دي. یو ستر فساد ویل کیږي چې په دغو اداراتو او په دې غټو قراردادونو کې، بخصوص د امنیتي ځواکونو په قراردادونو کې. په ټوله کې تاسو د سترې محکمې خبره وکړله، سترې محکمه څه ویلي یا سترې محکمې مکتوب چې ده چې مثلا تاسو دې ځای باندې چې همکاري در سره وکړي، ولې تاسو د غږ د دپولو لپاره هڅه روانه؟ دوی په دې کې داسې لیکلي په دې مکتوب کې چې دوی د جلسه درلوده د عالي شورا، او د عالي شورا په جلسه کې دوی دغه پریکړه وکړه چې د منګه سروې غیر معیاري او د حقایقو پر بنسټ ولاړ سروې نه ده، او د دې خبرې د اثبات لپاره د مونږ د دلایلو د اورېدو لپاره مونږ غونډې ته بللي یو راتلونکې سه شنبه ورځ ته. او په دې لیک کې مونږ ته همدغسې په همدې اصطلاح لیکلي چې جناب محترم رئیس سازمان به اصطلاح دیدبان شفافیت افغانستان، شورای عالی ستره محکمه در جلسه مورخ 23 قوس موضوع نظرسنجی آن نهاد پیرامون میزان پرداخت رشوت از جانب شهروندان به ارگانهای دولتی را که در سال 3 میلیارد دلار تخمین زده شده و از ارگانهای عدلی و قضایی به حیث فاسدترین نهادهای دولتی یادآوری گردیده است مورد غور و بررسی قرار داده، ضمن رد این نظرسنجی غیر واقعی و غیر استاندارد از جناب شما خواست تا همراه با اسناد و مدارک دست داشته تان غرض ارائه توضیحات به جلسه روز سه شنبه مورخ 30 قوس به ساعت 10 قبل از ظهر حضور به هم رسانید. البته در صورت عدم حضور شما در جلسه، موضوع غرض تعقیب به مراجع عدلی کشور محول خواهد گشت. نو دا یو اخطار ده، دا تهدید ده. زه فکر کوم چې د نوی قاضی القضات پر اتاک سره چې موږ د کومې هیلې را پیدا شوې وې چې واقعا قضا ته به یوه لاره پیدا شي د مدني ټولنو او د رسنیو، او یو روڼتیا به رامنځته شي. قضا به د قانون نه ځان بره نه ګڼي، بلکې د قانون مجری به وي، د قانون به د ټولو نه زیات دوی به د قانون پلي کوونکي او حمایت کوونکي به وي، او د مدني ټولنو سره د رسنیو سره به کار کوي تر څو دغه ستونزې چې په قضا کې شته، چې په ټولو اداراتو کې شته، موږ دا نه وایو چې یوازې په قضا کې دا ستونزه شته، دا ستونزو ته رسیدګي وشي. اوس دوی وایي چې دوی ډېر قاضیان برطرفه کړي دي، خو دا خپله د دې شاهد دی چې فساد شته، چې شتون و چې کسان یې برطرفه کړي دي. همدغه راز دوی وایي چې مثلا کسان یې له یو ځای نه بل ځای ته تبدیل کړي دي، او تغییرات تبدیلات راغلي په دې کې. نو دا خپله دی، یعنې دا ښیي چې
فساد شته دوی چې څه کړی دي دا څومره محاصره و دا بیل بحث دی مونږ دا نه وایو چې دوی څه نه دي کړي یا مثلا دا محاصرهیې درلودو یا نه یې درلودو ځکه چې دا کاملا بیل بحث ده او دې ته اړتیا ده چې هغه په خپل ځای کې په خپله وڅېړل شي او دې په اړه باندې هم د مونږ نظریات وو چې څنګه کوی شو په بنسټیز ډول باندې په قضا کې مونږ تغیرات رامنځته کړو اما دغه ذهنیت واقعا د قضا نه لرې کول په کار ده چې د دوی استقلالیت په دې معنا نه ده چې دوی خلکو ته باید ځوابګویه ونه اوسېږي د دوی استقلالیت په دې معنا نه ده چې دوی باید شفافه ونه اوسېږي د هر چا نه زیات قضا ته د خلکو مخه اړول کېږي مونږ ناهیلي ځکه یو اوس چې د مونږ تمه دا وه چې د قاضي القضات صاحب پر اتاک سره واقعا چې حلیم صاحب یو داسې یو شخص دی چې ښه نوم یې ګټلی دی تر اوسه پورې چې کوم کارونه یې ترسره کړي دي په افغانستان کې زه د عدلیې وزارت نه پیژنم د دوی هغه شخصیت ته په کتو سره د مونږ هیلې ډېرې زیاتې شوې او مونږ دې نه ډېر زیات استقبال هم وکړ چې د تېر قاضي القضات په پرتله دا یې هېڅ اصلا د مقایسې وړ نه ده د هغه سره د ده کوم هغه حسنه کردار چې مونږ ګورو د ده شخصیت چې ګورو اما متاسفانه چې داسې ښکاري چې حلیم صاحب هم د دغه خلک چې قضا کې او نه وه هغه پخوانی ذهنیت ورسره دی د زور او د ډېرو د قوت او د خپل د روب او د هغه دبدبې په استعمال سره غواړي چې په ټولنه کې پاتې شي. زه فکر کوم چې په یو جول د هغې تر تاثیر لاندې راغلی ځکه چې د عالي شورا چې د مکتوب رالېږلی دی نو مسلمان حلیم صاحب هم پکې ده. په دې خو طبیعي خبره ده، دا خطرناکه دا خبره ځکه ده مونږ په دې خفه نه یو چې مونږ ته داسې یو لیک رسېدلی ده ځکه مونږ دې ته چې کله مونږ د فساد سره مبارزې دپاره راوځو نو مونږ هرې خبرې ته آماده یو، مونږ تر هرې کچې پورې چې مونږ ته تهدید وي مونږ دې ته آماده یو. دا خبرې مونږ سنجولې دي او بیا راوتلي یو دې مبارزې ته ملا هم تړلې ده. اما تشویش وړ خبره دا ده چې دغسې یو ذهنیت چې کله په قضا کې حاکم وي چې هغوی نیوکه نه مني، هغوی خلکو ته حاضرېږي نه، هغوی شفافیت مثلا ته توجه نه کوي، نو په کوم دلیل باندې مونږ په دې باندې ځان قانع کړو او دې ته هیله من شو چې په راتلونکي کې زموږ قضا به واقعا هغه د پیغمبر چې کوم مسند ده، د هغه چې کوم اصول دي، د هغه چې کوم هغه سنت چې تیر شوی دی، هغه په اساس باندې به د مونږ فیصلې کېږي او د مونږ په ټولنه کې به عدالت پدې کېږي او د عدالت په بنسټ باندې زموږ تمدن به رامنځته کېږي. نو مونږ څنګه هیله من شو د راتلونکي لپاره؟ اوس افضلي صاحب دا چې نه یوازې همکاري نه کوي، مثلا مشخص د قضایا د همکاري په دې برخه کې نه کوي ځکه چې فساد خوشته مسلمان په دې باندې دوی هم پوهیږي چې فساد شته، فساد له منځه وړلو لپاره اقدام نه کوي بلکې برعکس په یو ډول باندې تاسو تهدید یې او هغه تاسو لکه د مدني ټولنې دی وضو په توګه باندې چې ستاسو سازمان د برخه کار کوي دا تاسو ته جدید اندېښنې وړ نه ښکاري چې حکومت خو له یوې خوانه فساد سره خو مبارزه نه کوي ځکه ساسي رپورټ دا ښیي چې مبارزه نه ده شوې، له بلې خوانه د دغه سي غږونو د چوپ کېدو لپاره هڅې روانې دي. دا بیا په نهایت کې دیموکراسۍ ته مدني ټولنو ارزښت ته او دلته دغه مدنیت چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړل دې ته څومره صدمه رسولی شي، حال دا چې دوی شعار هم دغه ورکوي. طبیعي خبره ده چې کله په یو ټولنه کې دولتي ادارې خپلو کړنو ته توجه ونه کړي او د خپلو کړنو د سمولو لپاره د خلکو په ګټه باندې د اداراتو څرخولو لپاره دوی ژمنتیا ونه ښیي نو طبیعي خبره ده چې ټولنه چیرته نه رسیږي. دغه نظام تاسې اوس فعلاً وګورئ، د مونږ تاسې د عدلي او قضایي ارګانونو د فساد له وجې نه څومره خلک دې ته حاضر دي، دا رپورټونه خپاره شول په دې باندې. زه خدا نه وایم، نور رسنۍ تاسې دا رپورټونه خپاره کړه چې خلک مخالفینو ته ورځي خپل فیصله هلته کوي. تاسې فکر وکړئ چې یو کس چې څو نسله یې څو پشته یې ازمکه خوړلي او د هغه ټاکسې ورکړي حکومت ته او بیا دغه ازمکه دې سړي نه اخیستل کېږي او بل چاته ورکول کېږي، یو قاتل خوشي کېږي، مقتول کورنۍ چې متضرره ده هغه ته توجه نه کېږي، همدغه راز په نورو برخو کې غل خوشي کېږي، اختطافګر خوشي کېږي، مثلا دا تاسې په کوم اساس باندې باید خلکو نه تمه کوئ چې خلک په نظام باندې باور پیدا کړي؟ زه فکر کوم چې د ټولو نه اساسي خبره په کشفي عدلي او قضایي ارګانونو کې د فساد له منځه وړل ده ځکه چې که فساد له منځه لاړ نه شي دا په دې معنا ده چې داسې نه ښکاري چې اصلا د فساد له منځه وړلو لپاره اراده وجود نه لري. دا تصمیم نشته چې فساد اراده ګډه وډه ده ځکه ځینو برخو کې اراده شته، ځینو وخت ځینو کې ذهنیتونه ګډ وډ دي، ځینو ذهنیتونه پخوانی دي، ځینو ذهنیتونه مافیایي دي، چورګر دي، غله دي.
نو دا مونږ نشو کولای چې ټول په یو رقم باندې مونږ تاسو یو نمبر ته ورکړو چې اراده بحث د هر کول هر کې کده غیراده وجود ولري په اجرایي ریاست کې کده غیراده وجود ولري نو خود به خود د لاندې صفوفو ته د اراده رسی یو لفظ سره جدي مبارزه کې هلته واقعا د غیراده شته اول خو اغل د اراده سوال لاندې ده ځکه چې هلته اراده مونږ په مختلفو اراده تاسو کوم داسې یو شی نه ده چې بلډنګ ده چې وی ګوره چې شته که نه شته خو اراده تاسو په عملو کارونو ته اعمالو ته ټیم ته په فعالیتونو کې ګورئ چې کوم طرف ته دا قصه روانه ده مونږ تاسو په تدارکاتو کې ځینو نور برخو کې هم ولیدل چې ځینې کارونه وشول اوس د رڼې حکومتوالۍ سازمان غړیتوب اخیستل د افغانستان دپاره دا ښیي چې د افغانستان حکومت غواړي ځینې کارونه ترسره کړي اما دا چې څومره په دې کې دوی غواړي واقعیت تغییرات رامنځته شي او ځینو برخو کې دا کارونه ترسره شوي دي نو مونږ په دې پوهیږو چې ځینو برخو کې کار ته اراده شته اما مثلا د مجازاتو په برخه کې چې مونږ ګورو بیا هغه شی بیا مونږ د مونږ نه تر سترګو کیږي همدغسې اراده که په بره کچه کې وي او دا لاندې راتګ د دې اتومات نه ده حتمی نه ده چې مثلا ولسمشر وغواړي چې اراده ولري د فساد سره مبارزې نو لاندې خلک به هم اراده ولري مونږ تاسو لاندې خلک مختلف ذهنیتونه لرو دا اوس په ستره محکمه کې تاسو وګورئ خپله زه په دې مطمئن یم چې قاضي القضات صاحب غواړي چې د فساد سره مبارزه وکړي لوی سرهوال صاحب غواړي د فساد سره مبارزه وکړي او د دې شخصیتونو زه ډېر نږدې نه پېژنم اما د دوی په شاوخوا کې چې څوک کسان راټول شوي دي په دې سیستم کې چې څوک راټول شوي دي دا چې 15 کاله دوی خپل یو هغه یو سیستم جوړ کړی ده د دغه سیستم نو د حلقه یوازې د تغییر د دغه حلقه ماتول د تغییر مشر او د جریر رئیس شاو خو هم دغه خلک شته چې په دې کې هیڅ شک نشته دی هغه په شاو خو کې داسې کسان شته دي ما د خبره په وار وار کړی چې مشهود مفسدین د دواړو ټیمونو په شاو خو کې قتل کیږي د دغه کسانو شتون په دې معنا ده چې دوی یعنی اغه سل په سلو کې چې مبارزې ته اړتیا ده سل په سلو کې پاکوالي ته اړتیا ده سیاسي هغه کوم اراده ته اړتیا ده هغه شای مونږ بیا نو ګورو پدې کې نو تاسو چې مشهود خبره کوي چې برالا دی یو خلک پیژنې نو ولسمشر جری رئیس هم د خلک پیژنې مسلمه هم پدې باندې پویږي چې د مفسدین دی او فاسد نه یوازې چې پیژنې بلکې دوی سره جوړ جاړای لري د دې په کمپاینونو کې دوی پیسې مصرف کړي دي دا وست دی مالی چارې دی ډېر مسایلو کې چې سیاسي مسایلو کې پیسې مصرفوي به او ډول نه او ډول دی په کلاس لري او د دوی دغه تغیرات دغه تبدیلیان چې راځي د کسان چې مقرریږي مونږ ولې ولی ګورو چې بار بار په ولایت کې ناکام ده په بل ولایت کې ناکام ده او په یو ولایت کې مونږ یو اثر دغه د پرمختګ نه ګورو د جوړولو نه ګورو بیا هم زیو مهم ولایت ته بیا ورکول کیږي د په څه معنی ده دا په دې معنی ده چې دغه زورواکي دغه مفسدین دا کړی چې د ولسمشر شاوخوا ته راټول دي دا کړی چې د پښتون شاوخوا ته راټول دي دوی اوس هم هغه سي سوال ده د خپل کسان مقرري په اجرایي رئیس او ولسمشر به دې باندې پوهیږي چې د مفسدین دي نو خل ځان دي لري کی کته سو چې زور نه پیریږي نو خو تا په دې مونږ باندې ده ګوره یو خبره ده چې د سند چې ولسمشر ما مخ خویره یا اجرایي رئیس دي سل په سل کې پاک دي او سل په سل کې پاک خلک شاوخوا راټول کړی دی او دی سل په سل کې پاک نیت لري او د پاکو خلکو سره کار کوي دوی سیاست کوي او په سیاست کې دا شایم ده چې ځینې پاک خلک بزن سره ساتي ځینې مردار خلک چټل خلک بزن سره ساتي دغه چټلو خلکو لخوا لاره نه بدوي ځان خپل اهداف ته رسي آیا په اوسنی وخت کې دغه کار د افغانستان په ګټه ده نه ده په ګټه نه ده په ګټه آیا دغه کار د مونږ تاسو راتلونکي تضمینوي نه تضمینوي ځکه د دوی باور ده چې د همدې خلکو په ساتلو کې د دوی قدرت تامینیږي دا خو یو اول غلط فکر ځکه دی چې د دغه خلکو په ساتلو کې د دوی قدرت کمزوري کیږي ځکه چې خلک د دوی نه لري کیږي خلکو تا ودا ده چې دوی پاک خلک ځان سره رانیستي کې نظام باید چې اصلاح کړي دا سیاست او د خلکو په ګټه خلکو ممکن ده دا پاکو خلکو ممکن ده پاکو خلکو باندې سیم ده سیاست او خلک هم دغه شی غواړي بل خبره دا ده چې دوی کله ثبات په مفسدینو کې ګوري هغه په دې معنا هم ده چې دوی یو ډول باندې دوی دغه سیاسي سرمایه د مفسدو خلکو نه هم جوړه ده یعنی داسې پاک خلک هم پکې دي دوی سیاسي سرمایه کې او د دوی په سیاسي سرمایه کې د غلط خلک هم دي که چېرته دوی شروع وکړي په خپلو دغه مفسدینو باندې دوی له منځه ویسي معنا یې دا ده چې دوی دغه خپله سیاسي سرمایه له منځه وړي له منځه وړي سمه ده ځکه دوی په هغه جدیت سره چې مونږ یې غواړو ملت یې غواړي د دوی عمل نه کوي او خلک یې ناهیلي کړي دي نو په کار دا ده چې عمل وشي په کار چې په عمل کې دغه کارونه ترسره شي هغه څه په شعار کې وایي که
چیرته په لاند محل کې د افغانستان حکومت نوګ محل نه وایم زه په لاند محل کې د افغانستان حکومت ونه توانیږي چې په مختلفو برخو کې خصوصا په پولیسو عدلي او قضایي ارګانونو کې فساد مهار کړي د موږ دپاره یوازې همدغه سکتور بس ده همدغه عدلي او قضایي سکتور د موږ دپاره بس ده چې دا نظام له منځه ویسي که چیرته توجه ورته ونشي د حکومت مشروعیت واقعا د سوال لاندې ده دغه دوه سکتوره عدلي او قضایي سکتور او امنیتي سکتور تاسو زه اقتصادي سکتور ته بیخي زم نه ده سره د دې سکتورونو دا ټول سکتورونه چې راواخلي اقتصادي سکتور یا امنیتي سکتور یا قضایي عدلي سکتور دا یو سکتور هم چې په فساد کې ښکېل وي او دې ته توجه ونشي دا د دې نظام د له منځه وړلو لپاره کفایت کوي. نو زه هیله من یم چې مونږ مشران مونږ بیا د نویمې لسیزې هغه ناخوالو سره بیا مخ نه کړي د دې نظام سقوط د افغانستان د خلکو په ضرر ده د مونږ تاسې دربدري په معنا باندې ده او د افغانستان د خلکو تمه دا ده چې دغه نظام په اصلاح باندې د افغانستان مشران لاس پورې کړي او د مونږ راتلونکي وژغوري. سلام شکر ودان چې بحث کوه سیر سره ډېر تشکر کوم. قدرمنو لیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوو. بحث مو پای ته ورسېد. تر بیا مو عمل شو.